الهی توانیم که این کار بی تو بسر بریم نه زهره آن داریم که از تو بسر بریم هرگه که پنداریم که رسیدیم از حیرت شمار و سر بریم خداوندا کجا باز یابیم آن روز که تو ما را بودی و ما نبودیم تاباز به با اون روز رسیدیم میانه آتش او دودیم اگر به دو گیتی اون روز یابیم پر سودیم وار بود خود را دریابیم بنبود خود, خود خوشنودیم حضور تمام بندگان گرامی در سراسر سر جهان عرض سلام و ادب میدارم طول درنولی دن کو حضرت ذلکم سلامونه تقدیمو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو عشق زنده در روان او در بسر هر دم باشد زغونچا تازه تر عشق آن زنده گزین کو باقی است عشق آن زنده گزین کو باقی است و شراب جان فزاید ساقی است عشق آن بو گزین که جملہ انبیاء اشقان begzin ke jumla an biya yaftand az ishq o kar o kiya panama de hga khodai me da bayan dai chew numi panumun ke panumun ke subhan dai panama de hga khodai me da bayan dai chew numi panumun ke subhan dai ham pa chade de jumla o padchahan o ham de har ya sultan pasar sultan dai هر کار چې هر چا ته مشکل وي ها کار, کار واړه وديته آسان دی سوق افताब شي په اسمان داخې جولې د افताब راخې جولې په اسمان دی سوق د مر په مخ حجاب شي وړلې د پټکړې مر په ابر کې پنهان دی سوق پشپکې شي مهتاب پیدا کولې د پشپکې پیدا کړي ماه تابان دی سو کېب ساسکي فرېستۍ شله اسمانه نوزل کړي د پمکه باندې باران دی سګ شي روح نه نوېستې په یو ماشي ژوندې کړي د په روح تمام جهان دی له زړګونو صفاتونو راښګوره له زړګونو صفاتونو راښګوره چې کړي نیم صفات عبدالرحمن دی همبته نه ګرم بي امیدوار هستم که برنامه های اثار معرفت در زندگی شما برای آوردن اطمینان و معنویت و استفاده روحانی از زندگی که خداوند برای ما شما ارزانی کرده مؤثر واقع افتاده باشه و سپاس فراوان از تلفون های هموطنان عزیز و گرامی و از مسیج های بسیار زیبا و عالیشان که مرد ای را بسیار تشویق کردن و یاری نمودن بگذارن که در آغاز از خواهر گرامی خانم شازیه جان نور که برنامه مرا کمک کردن از اونام تشکری کنم و از محترم انجینر صاحب نبی جان حسنی که اونا هم برای سپورت برنامه سهم مالی گرفتن از استیت کالیفرنیا یک جان سپاسگزاری بکنم خداان برشون جزیل نصب بفرماین امیدوار هستم که از کار خود و از کمک خود راضی بوده باشن در جهت خدمتی که بمبتناس صورت میگیره خواهش از از هموطنهای عزیز ای است که این گل سیوم است که میرسه میگه شرط میدان سه کرد است توقف بتیم پول را که ما به گل مصرف میکنیم خودتان گل باشین عمرتان نه به نظر ما اگر مرا راضی میسازین این پول در داخل افغانستان برای فقرا و غربا بتین هم خدا راضی میشه هم من خوش میشم و هم شما احساس لذت میکنید میدانم که عشق شما و محبت شما شما را وادار به این کار میکنه ولی خوب است که پول در یک جهت مصرف شود که از او ما بتانیم چندین هدف به دست بیاریم امیدوار که دیگه از فرستادن گل از عزیزای گرامی ما در هر جای که هستن به خاطر می اصل هر وقتی که نیت گل داشتین برای ما مسیج بگذاریم و براتون میگم که یا خودتان همین مسیج بگیرین بفرستین به افغانستان به غربا و یتیما بیچاره ها که هم خدا راضی و هم برنامه ما بیشتر منور شود. ولی در این فصل بهار که آمد آمد نوروز است واقعا که گلها انسان به یاد بهار جوانی بهار نشاط بهار ایمان بهار تقوا بهار دیدار خداوند بهار معنویت می اندازه. و گلها واقعا بر من لذت بخش است وقتی میبینم. ولی ما در شرایط قرار داریم که اگر این پولها بازم به با قطره در دریای در نیازهای افغانستان بریزه خالی از ثواب نخواهد بود من یک, پارچه شیر توفی بهاری را که چون آمد آمد سال نو است در آغاز سال جدید 1390 را از صمیم دل از طرف خود و خانواده خود برای شما از صمیم قلب تبریک میگم امیدوار هستم که سال خوشی و خوشبختی برای تمام ملت مظلوم افغانستان به هر قوم و نجات و مذهب و دینی که قرار دارن به هر تنظیمی که قرار دارن سال سعادت و خوشبختی برای کل ما شما در مسیر قانونیت عدالت برادری و برابری و حسنات دارین بگردانه به خواهر و برادرهای نازنین و عزیز ما و ضمن امیدوار هستیم که سال نو که سال خیر و برکت بر تمام امت اسلامی که از خواب غفلت بیدار شوند و مسئولیت های خود در برابر خدا و دین و وطن درک کنند در برابر جامعه انسانی درک کنند و نور توحید را با واسطه اخلاق خود و گفتار خود و تقوای خود در محیطی که هستند نشر بکنند همچنین برای جهان بشریت گرچه که سال عیسوی در بعضی جا سال آغاز هست ولی سال اجری شمسی هم سال آغاز شمسی است برای تمام جهان بشریت دعا کنیم که خداوند سال صلح و عدالت بسازه سالی که بشر دوستی از شعار به عمل پیاده شود ما که میگیم بشر دوست هستیم واقعا بشر را که با رنگ ما با مذهب ما با فرهنگ ما جور نمیه اونا را سرش بم نیندازیم اونا را برش بهانه نگیریم اونا را مظلوم واقعی قرار ندیم اونا را مانند کسانی که نیازمند هستند با آغوش بگیریم باشن با الفت برخورد بکنیم آنچه که نمیفهمند بفهمانه میشن آنچه که اونا با ما میفهمانن از اونا بیاموزیم لذا امیدوار هستیم که سال باشه که گلوبل پیس و صلح سراسری از ایالات متحده امریکا شروع تا تمام قاره امریکا و قاره آسیا و اروپا طوری برسه که نظام بر اساس بشر دوستی واقعی معنوی باشه و احترام به انسانیت نه به خاطر پولش و نه به خاطر مقام جا و جلال ظاهریش بلکه به خاطر ولقت کرم نابنی آدم شخصیت انسانیش خداوند تبارک تالا او رقم یک صلح سرتاسری و عدالت و برادری و برابری را امیدوار هستیم از ذات وهاب مطلقی که همه نعمتها ها را برای بشر رایگان عطا کرده این نعمت صلح و سعادت و توحید را هم عطا بفرماید خب حال میریم به پارچه شعر بهاری که از حضرت مولانا بیدل رحمت الله علیه است رابطه به با فصل بهار که فصل خوشی است فصل سعادت است حضرت مولانا بیدل رحمت الله علیه چه خوب می از چمن تا انجمن جوش بهار رحمت است از چمن تا انجمن جوش بهار رحمت است دیده هر جا باز می گردد دچار رحمت است خواه ظلمت کن تصور خواه نور آگاه باش خواه ظلمت کن تصور خواه نور آگاه باش آنچه اندیشی نهان آشکار رحمت است قدردان غفلت خود گر نباشی جرم کیست قدردان غفلت خود گر نباشی جرم کیست آنچه اسیان خانده ای آین دور رحمت است کو دماغ آنکه ما از ناخدا محنت کشیم خود دماغ آنکه که ما از ناخدا محنت کشیم کشتی به دست پایی ها کنار رحمت است صبحی دیگر به ذکر مغفرت در کار نیست تا نفس باقی است هستی در شمار رحمت است آهوی دشت معاصی را دو روز سر دهید تا کجا خواهد رمید آخر شکار رحمت است شام اگر گل کرد بیدل پرددار عیب ماست شام اگر گل کرد بیدل پرددار عیب ماست صبح اگر خندید در تجدید کار رحمت است امیدوار هستم این توفیه نو چیز بهاری هر که بر شما تقدیم کردم مورد مذاق قبول اهل ادب و عرفان قرار گرفته باشه خب به هر حال عزیزان گرامی کوشش میکنیم که دوباره از طریق استودیو یا از طریق استودیوی محلی در سٹی اولونای ایبرن می خودا به یاری خدا او همکاري شما ملت عزیز و قهرمان افغانستان ادامه بتیم تا بتوانیم یک سهم روحانی و فرهنگی و اخلاقی در جهت بیبودی وزه افغانای خود چی در ای بخش کورې خاکی و چی در داخل کشور ان شاء الله انجام بدیم دیرو درنولی دونکو موږ او تاسو په مرکه نیو ا صوبتون کی دا مثلا موضوع د دین ته یا پرستش دې رب الازته ولي انسانان نیاز لري او دغه پرستش نهایي هدف چه شي دی نهایي هدف دا ده چې باید انسان خدای ته نږدې والي پیدا کړي د خدای په قرب او معرفت حاصل کړي دا په آیاتونو او حدیثو باندې خبره ده مګر په دې لار کې په لار کې کوم پرابلم ده یا د مجدن نه په وجود کې څه پرابلمونه دي دغه پرابلمونه دي. دي, دي تشخيص ته پر اول موږ ضرورت لري ځان پېژندنه ته زاند پسنده لمقتدا کومکوي چې د فلسفه د امتحان ليابلوکم ايكم احسن <زن> عملا خدای پاک بنیا ادم پیدا کړ د امتحان لپاره د امتحان د موج د وجود نه د باندي ده کې د موج د موج او د موج د وجود په دنه کې اته مثبت منفي موجود نه وجود لري دغه لپاره د ته ډېر علمي سر نه ضرورت ده ډېر خديقت په کار ده کې موج د اختياغ وړو چې هغه عالی نهایت هدف د معرفت او عرفان ته ورسيګو نو د ځان پيزندنه د د د د ز غط په رابطه باندې ما راوړم سولنه په فارسی مطرح کړو چې علامه فیضانی د ما قبلغا صاحب چې غا ټول عمر پریازه تو طریقه مبارزه کې تیر کړه او شریعت او طریقه او حقیقت کې دوی غشت و چې د ځان پيزندنه من هیڅ یو فلسفي انسان شناسي اسلامي یا قرآني ځان پيزندنه مناسه او مکتب د تتبو تدقیق د پاره دانشمندان ته وراند کی نه تانه د افغانستان او اسلامي دانشمندان ته بلکې د ټول نړی دانشمندان ته او زه په پوره اطمینان ټول ته دا چیلنج ورکوم چې د دقتونه چې د لوی شخصیت په زندانونو کې ګللې او د انسانانو هغه ډېر پټ رازونه افشا کړي د قران پرونه کې هغه تر څو په پډیرو کتابونه کې وجود نه لري نو علم گنجینه ده علم سرحت نه لري کمو لونارد د برخ له د انسان پیسې کې خبرې کړي اروپایان امریکایان د غن استقبال کړي ک ادیسن د امریکای نه د برخ پیسې کې خبرې کړي د موجن جنران په افغانستان کې یا په آسیا کې د غن استقبال کړي نو علم د چ کولای شي مرزون لمنځي وسي تعیزون لمنځي وسي او انسانان سره ډیر نږدې کړي نو د په راز یې چنل مجو تاسو لارسو هغه سوالونه ته چې علامه سی فیزانی مطرح کړی وو چې ولې موږ نیاز لرو چې لږ دقت وکړو خپل اندرون کې خپل داخله د وجود کې ځکه چې امتحان منشبه باید پیدا کړو چې امتحان د موږ د وجود نه ده باندي دا یا د موږ د وجود نه د نه ده کله کله امتحان د موږ د وجود نه ده باندي وي مثلا تاسو زئی کاروان کې روان یاستې تاسو زئی تجارت کوی مګر غل راځي تاسو مال اخلي یا یو قاتل راځي راځي تاسو حيات په خطر واقع کېوی دا دا د باندي یو مشکل ده انس شياتین چې تاسو ته پرابلمونه جوړوي په خیر کار کې دغه باندنې اړاس موښونه دي چې مؤمنان او مبارزین ورسره مخامخ کیږي کله کله د نن نه د مکسره هیڅ څوک د باندنې څخه خبري نه کوي خو سره قاضي سويډوي یو ور په خوب نوې خسي چورتي د دراسې پلان کې معاملې خو ډیر خمه ملاده پلان کې وځل ده یمزه کې اخی د خډیر پیسې ګټلې یو اسپیسو پیسو درناس په خناسي شکل په نامرئی شکل د قاضي سبري راځي قاضي سبري چورتوي چایم چې کی او خسته وي خبره مکه مسله ډیر یو خچورت راغی چورت شیدا چې دا غو مظلوم نورم مظلوم واقع کوم او دی غا ظالم ته وایم چې ته خو کیسه ډیر خراب ده او باید وجلسه قصاصوسي نو ما ته بیاولک دال وروډ نو دا یو ازمایښونه د صداقت او د خیانت د نه د قاضي سبري په سینګه شروع شو یا مثلا وایزان اینو واست کې در میراب منبر میکنند چون برام ازیان کار دیګر میکنند خدای دې مو تاسو دغه صبح وایزان نو ساتي موږ دغه صبح نه ګرځوي چې پس لغنه چې وایز خپل د واز نصیت نه خلاص او غوري چې خدای نه خواسته په حرام کې اخته وي د ولید سکیر ول انسان هغه مریضگان دي حسد ریا نفاق کبر بخل کسب خیانت حرص بیزای حرص سنگدلی بشرمی بپروای هغه د خلک نه بد وڑل او ترس بوزدلی بهتمودی غضب او قط رحم او انتقام پالنا او سخنچینی دنیا متون کفران او کبر داول د انسانانو په دننه کې پیدا کیږي دا خو د نننه مرزيګانو د تکلیف او د منشټ شېره نو علامه سپزرګوار ډیر کوشش کړي دا چې په دې سکه انسانيت سره مرسته وکړي د دې سند چې فتوا ورکړي چې ته دغه سیو ته درزنه خوسی ډاکټر ته زه ډاکټر اسکل نه وای شم ته اېتاده او مرزي د پاره تا مايوب غنیا او یا تا تا توهین کړې نه موږ انسانو خلق الانسان ظعيفه په یو کومو د دروغ بدادتهسته په بل کې د حسد بدادتهسته په بل کې د چغولي بدادتهسته په بل کې د کبر خو انسان هر انسان یو ظعيفي لرو نو دا مانه نه ده چې اوس مو یو بل تکفير کو یا ډېر جديس یا ډېر احساساتي سو نه موږ به دغه مریضونه به بشر ټول خلق الانسان لرو نو د دې د صحت څنګه کېږي او د یو شی د صحت لپاره مو جو تاسو همدغه څه اوایی تصمیم نیسو کډیر دقت پکې کوو اول تشخيص او تجزیه او تحلیل کوو پاس لاغنه به تجويص تصمیم نیسو نو علما صرف د خود شناسي د لپاره ډیر مهم د هغه انسانانو ته چلیک د ظواهرونه معنويته متوجي سوي لیک استړې سوي د ظواهرو د پرسته شنا باطني مسایل ته متوجي سوي چې وره زه نورمال حالت نه لرم ولی په کا شقش کې د نیمه کله صالح انسانانو نه جوړ سي کله ظالم انسانانو نه جوړ سي کله یو خاطم از را کشي ولی یو ثابت حالت نه لرم کز ظلم خشه د خدای په ظلم کې پاتې ز بیا ولی جيمي منځ ته سي ولی بیا برت قران ولی همکه ان حزق پکې ولی د کوم اصل چتا نه پریدي ګنا ته چې دامه ورکړي هول انګ خلق کله کله بدی تاسو در ډیر فلسفي او دقیق سوالونه دي او د دې ځوابونه ټول خدای پاک په با قران زمیشان کې مسلمانان تبر کړي ما د مانا ډیر دوستانه پختنه کړي چې تاسو د علامه فیضانی د دي کتابونو ډیر استفادہ کوي آثار نه او ډیر دغه نومخلي دا شخصیت څوک ولې دومره تاسو ته احترام لري ولې داغه یادونه کوي په دې لپاره په پا دوم برخه دی د پروګرام کې اما د د د هجرت بموید نش دياله 15 په تم کال نش هر کال کې د فیزانی ساب علمی فرهنګي او تاريخي کانفرنسونه د هجرت بموید کې جوړ شو د د شخصیت پاکله د د علمی مبارزاتي تاريخي ديني فرهنګي هر اړخیز شخصیت او اصلاحي برنامه او مصلح شخصیت د افغانستان په دې سره کې د لوی علما د دانشمن دان محققین ادیبان او مورخین بیانې ور کړې الحمدلله ولمنه چې هغه په آرشیف کې ساتلې اکثر هغه شخصیتونه چې په پیښور کې یا شهید سویدل یا د دې دنیا ته لاله خدای پاک ټول تعجیل ور کوي مګر د موج د روحاني تاریخی شخصیتونه پاکله د تاریخی زمېده پاره ډیر خپنګ نقطه خدلې نو زه کوشش کوم چې دغه آرشیفونه هم اغه سخنwanderان چې د محققینو د پاره چې کل د افغانستان تاریخ لیکي د فکرونه چې د فایزانی سبزی هرڅوک خپل پلار توصیف کوي نو د فایزانی سبزی سب د پلار تو به د اکتوبره په وخت اغه خپل ځای کې ده چې فایزانی سب د تاسو پلار روان وي ورته د عقیده او اخلاص تولدل چې د ډیر دقیق سيړه د انسان شناسي او خدا شناسي په څیر کې کړي نو موږ خپل د ټولو ک مرحوم ګل پاشا خان الفت رحمت الله علیه او ک مرحوم استاد خلیل الله خلیلی او ک مرحوم عبد الرحمن خان الفت رحمت الله د ټول نیک نیک انسانان ملي شخصیتونه یا نور شخصیتونه چې اوس وجود لري مورخین د مجدي ادیبان د ټولو د مدسترګتور طول دي ټوله د دسه احترام لري خپل پلار خپل ترلک خپل مشروور او او موږ په تاسو ته راغوخته پرځ د خپل د ټولو دانشمندان د ټولو عالمانو پر هغه کی زحمتی سال قدرباندې پوره شو او قادر دوی شپ کار از پیسې باندې هغه جامعه فرهنګی زيرمنه سي پیدا کوله او فرهنګي شخصيت معنوي شخصيت په نړي کې نسي پیدا کوله نو د پاره ما ګرام نکي زکه چې زه غوړم د غوي تحقيقات چې زه خپل مطالعه الحمدلله روم د د ټول او رافو د کتاب نه کوم څه هغه به تطبيقوم په انتقادي نقدي شکل باندې د فيزاني سبب د شناختونه سره بیا چې زه سر ور کوم چې ګورم دا شخصيت په ډير دقیق شکل سړی نه د عرفان او معرفت کړي او بيد اوسنه او نسل لپاره هغه ثقيل مفاهيم د عرفان هغه کلاسیک لغتون د عرفانه په ډېر ټکنالوژي کې د تفهيم فهم لپاره تبديل کړي چې د ننني ځوان هم سره د چې په علم باندې منور ده په خاصته د رسې باندې منور ده په خا موخف کېستا ولې زړه و نه لري هغه اقبال څه فرمایي چې دانش ان دوخته دل اس کا فن دوخته اه ازو نقد ګران مایه چې ارزان واخته نو اورا فالت دز د ز زرا سرمایا د زرا پاکواله د زرا معرفت د زرا مینه د خپل پروردهګار او فاريدګار سره د ډې لوی گنجینه دا ده چې ټول د نړۍ د قیمتنسي ادا کوله نو د دې لپاره چې د موږ دغه ساينسي علوم او ظاهري علوم دغه معنوي سره یو ځای شي نو فیض انیس او نور د دانش مندانو شایزه دغه خبر نیم خپل <خبالا> امرهوم ګلپاشخان وفات انتقادي مقالي دومره جالب دي ماته چې همیشه ډېر نښوند اخلم يا د استاد خليل الله خليلي هغهarchive چې د خپل د ملت د غمونو دردونو په せکه د موشتول د جامع افتخارات دي اندغه څ نور فقيه عالمانو دانشمندان کثیره څه دي ک موږ دې ریسې دې کا هرڅوک دې نو خدای پارت دې ډېر تو ژوندۍ ولري نو زمو د دا چې داسړې هم په علم هم په عملی صحنه کې مبارزه کوي دا زرمه مشت پرې خودلې دا زرمه په جفاوې چې خلکو ته معرفي نکړم نو دې لپاره په پا دومر اخره د پروګرام کې ان شاء الله تاسو به یو یو کانفرنس ده چې په کابل کې په دلا سو او اوټوم او کال کې مرکه له انتخاباته نشره او مقدمه ودي انتخابات د پاره دائر شو د ډیرو مشهور سیاسي او علمی شخصیتونو نظر د علامه فیضانی شخصیت او کړنه تاسو به ووري همدغه سی نور به وروزه به انتخابوم چې تاسو معلوماتونه د ارکاسان د تل معرفت د افغانستان لیکي یا د غوی معلومات د حق په ما باندې مکس اکثر غربیان تماس نشي چې د فیضانی سپیسا کې مختدې تولد نه تر مرګه پوري معلومات راکړي را. ابزوم نه طریقه چې خاوري ته ورکوم ولیک خپل داخلي محققین ته ورنکړو داخلي محققین دمویش زی حق دیدی چې اول خپل شخصیتونه وو پیژني نو امیدو یم چې اورونو عزیزانو ان شاء الله دما دا پروګرامونه یو فرهنګي خدمت ټوله نه تا, دانشمندانو تا دا ده ده و و ده ده او دانشمندانو ته دمانیت ده چې دموږ د جامی اغه المرونه د علم او دانش او د ادب ابرونو لاندې پټنسي او قایق بعد اشکارسي طریقه ځمګزوانان خپل فرهنګي شخصیتونه باندې هم ویړول دي پاره عزيزانو مولانا سګ معظم فرمایلی چې انسان ولې تل په ناخبره توګه په یو لر نننۍ او درونی کشمکشونو اخته ده دا سوال چې دا سوالونه یواز د سوره سړې ولولي بیا دغه دانشمن چې ولې موږ د ستین عمق تر راکښکردي ولې موږ تقوات راکښکردي ولې د ځان اصلاحي د پر ځان اصلاحي کوم مقدمینه شروع کیږي دغه باندې سړې دقیق پېږي دوم دا لمسون کې قوت سي دي دا لمسون کې قوت سي دي باید موږ په دې نتیجه خبرو یو یم انسان دا مصبته منفي خبرونه دا چه شي او کوم ځای سرچینه اخلي دا اغه تحقيق سوالونه دي مقدمه دي د پاره چمش یو نفر وایي زمریضه اغه لابراتوار ته خلګوړي لعاب تجزیه او تحلیل کوي ویني تجزیه او تحلیل کوي لري د مجلسنا مواد فضله تجزیه او تحلیل ترغه پیدا کی منشه منشه به پیدا کی تشخيص کی چې کڅنو ميكروب دا. سنو مریزه نو د معرفت اسرار د مبادی د علم د توحید و معرفت ځان زن پزنده نده مبادی د علم iz da کول ما ته هر انسان ته ضرورت ده ک د خوښ شوق او ذوق لري درېم آیت څه سيزونه د انسان پزړو مغزو کې د ضد او مخالف افکار د منستراتلول له عمل ګرځي مش د ځنه دا سوال نکو چو نه زدو نه کیس فکرونو معترضې به زه باید یو فکر ولرم یو ناس بلعینو یو لار روان سم مګر سره د چې مؤمن او مسلمان کبیره ګناه تراکش کیو صغیره تراکش کیو او ځانم کنټرول ولې نس ولې ولې دا ولي کلمه موش پکاره تشوي ولى substance کیسی ولى نسکه ولدا خپل اراده ټینګونی سي ولې سبات قدم نسې خولله حتما alteration نامرې موجوده همسته سورې شمس وګوره خدای پاک سوګندونه قسمونه خولله او په اخر کې وې د قسمونو خبر دادا فالحمها فجورها وتقوا دا انسان پېزنده نه خدای پېزنده نه د سوفیان او عارفانو بلعت نه چې منستر اوري د قران حکم دی چې خدای پاک وایي چې تاسو ته تا الهم كغي نامر يا چول كغي فجور و ساوس د شياتين جنو نس تقوى د قران د نیکو شخصیتونو نیک نظر او تاسو انفسي ملائك دا به مربوطه علمی پوسه د قراني ريشلري و وسوسه فيس درو ناس قراني ريشلري ان الذين <سؤال> قالوا <سؤال> ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکه تداقراني ريشلري نو دته پار عزیزان ز کوشش کوم ما نه ډیر دانشمندان انجینر وای ته تومره ول عربی په خبره کوي الله تعالی په خبره مولایانو د تبلیغ کې ما عزیزان د موجه جامعه اسلامي جامعه ک دره جواهر مرتور کړي خو چې د قران اسنه دور ترانه وړي د حدیث نه رانه وړي هغه مشکوک شداو علیکم بلبداده نو دیني دا راسته ییدو پرزه د متفکرين خو په منطق او دانشمندي پیغي هغه کسان چې ریښتیا کوی حق لري چې په غلط الله رب باندې روان نشي خپل عمر زاین وکړي ییدو پر دې حق د چموخه په براهین وباندې د موضوع روښن کړئ نو داغه دانشمنان زہ خوښی کوم چې مونږ ډیر خپه نه سي دکې چې مشه باید اول قرآني او اسلامي شی وګورو پص له هغه نه عقلاني او علمی سیر نه پکې دوام ورکړو صلورو وال انسانن پناغشتلی توګه د ډول ډول زاورونکو فکرونو لورته کاشل کیږي دا هغه معنوي رواني مسائل دي چې علامه فیضانی ووایي چې زنګ پيزندنه تمش ضرورت لري ولی مشبعدی کارته توجه وکړو پینځم څنګه کېدای شي سو هغه کنټرول کړو او پرې نګد چې زموږ د زاورونیسباب شي موږ سره کوم کولی سو ستاند مشکلات رستا دا خو د سند چې تنازلره هر بني ادم لري بیل رنگ بیل پوسټ بیل هر بني ادم دی ماوجون په مېست کې په کشو گیر کې اخته دي نو هر یو د پاره یو دوا پیدا کوي زین مثلا دوا د ګنیچی 4 تلر زین دوا د ګنیچی 6 تلر زین دوا د ګنیچی مثلا مراقبه وکي زین دوا پیدا کړي چې یو گا وکي د خپل ځان ولی بهترین دوا د قران از مشان باید مو پیدا کړو چ پا پا خدای, پا پا خدای, پا خدای پاک د وسوسه پیدا کړي او ته دوایې په قران کې خوده لې هغه لوی دوایي داده قربان مو شم الا بذكر الله تطمئن القلوب خبردار اوسئ چې اوسې چې د وسوسې شیطان د الله سبحانه و تعالی په ذکر باندې خاموش کیږي موږ چې كلا ذکر د خدای هیرو په زړه کې ذکر نهسته په عمل کې موجود خدای نه وي په مغزه کې مو فکر نه وي د خدای پاک د معرفت او شپو رس لا ولاباورو لا ولاباورو شپورس خراب خبر حضرت ټول مریسي په یو کمپیوټر کې تاسو داونلود کې تمام ګار بچونه کړ دا ونود کې داونلود کې چې بیرته پلی کې خمار شي راوځي د پاره رسول الله ص ان فرمای چې بهتري لموکن مساجد ده او بدتري لموکن بازار ده نو رسول الله ص په بازار مده بازار خلقته ویل ته ډیر غلاق قسمونه خړل کېږي دوکې کېږي د پاره شیاطین هم ډیر خوشاله نو موږ او تاسو کله چې غوړو ځان اسلو کو خلوت ته ضرورت ورو خلوت هم دغه چې جمع ته سړی خلوت هم دغه چې مخکله امام درا ته کنا ته کرا کینی یا دوه رکعت صلاه تحیه المسجد و یا کرا کینی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک عمل ته آرام کینی چې شیونه دوه فرشته د خدای رحمت ورو درته غوړ د ته چې اعتکاف کینی په سو دقیقہ مخ کې او بل وایي چې خدای پاک دې و بخ نو دا کیناستل دا موجوده انسان تر وروي خوغه جماعتونه چې د خدای درضا لپاره جوړ شوی نهغه جماعتونه چې په شا کې نفاق او مسجد درار وي هغه کې جاسوسان در تور شوی هغه کې منافقین در تور شوی او خبرې جوړ کې په جماعت مسلمان مظلوم بیچاره واخلي در بارو هغه جماعت نه دا هغه مسجد درار ده هغه جماعتونه چې د الله درضا لپاره در جوړ شوی په کې څوک په خاوند صاحب نهسته الله سبحانه تعالی دی هغه مالک آغاسی خانقاو هغه آغاسی مساجد ته تاسو کینې خپل باید د وجود قرار ورکړي مووجوده درحمت در مووجوده د در توحید مووجوده د الفت مووجوده د نور د قران تاسو زرونه راځي او تمات راځي نو د پار عزیزانو دا یو سلسله شيونه دي چې موږ پر ځوان کې احساس کړي ده خو ورته څوک متوجه شوی نه ده د پار بیا بیرته بازار تاسو کسمه کارت تاسو حق تقوا او پاکی د روژه میاش بیا نه پات کیږي دا ثابتوي چې د رسول الله صنم خبر مخبر صادق که کوم خبر چدی اوغه ټول دي اختيار اوغه په عمل کې متاسو ګوره په ارزېزانو اوس راځو چې انسان ولې زیاته رانه شکاول ده هغه مخني وکړي کله کله دیر لا حول ولا هم وای دیر اعوذ بالله وای دیر اته القرسمول وای دیر ته اصول فاتحه او اخلاص هم ولې خو غضب غ خشم غ شهوت لمې زندي ولې دلته دل هاي د پات پات اغه څوک چې زانته عالم او وارث پیغمبر وای د سوالاتو به ځواب ورکي اوم ولې انسان کله سليم او یو وخت همغه موجود نασلی ما مزرګرږي یو انسان دا قاضي دا عالم دا تجار دې خپله معاملل لري احمد نفر یو یو ور پکې غلطي ور نووش ولی الا تشه دا عقلي صليب نه د دانش انسان وګرزان کنټول ولې نسی دا هغه مسایل چې انسان پيزندنه خدای پيزندنه دغه مقدمات چې مخ متوجي کوي علامه فیضانی انسان ولی زیاتره د بدی او بدکاری په بارکشه فکر کوي یا سوچ کوي عوامل پری کوي خو انسان خاصو مخلوق د دانشمن ولې غلط پلانونه جوړوي یو انسان بل انسان ته لری دې ماښलीस نه ناوي چې تر بل یو تر بل بیر تور ورته یو خېخ بل خېخ دی ولې دا علم او دانش موږ دغه دا لپاره جوړ پیدا کړي حاصل کړي چې باټ هميشه منفي نقشه د خپل نوې انسان ناو ناو دي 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 هم نوي د دې ملک او د خپل همدين د لپاره یو چاوش کوي ولې دا انسانای ګرامدي دا انسان, انسان باید خپل ځان هوپیزنه چې ولې زپي وځي مثبت پروګرامونه جوړ کوم د عمل صالح او مسابقه وکوم فوکم فا با فاستبق الخيرات وهله مسابقه په دې کې اختلاف په افغانستان کې او منشي چیرته ده دا چې دوی دي چې د ظواهر نمجرباسي په ظاهری شنو باندې مش نسکه ولای چې ځان تقنعات پر کوچ شکر په خل باندې مسلمانانو او عزله متول پنورو نقشو ښکته وی مندغه د پاره ملکم خراب سي وه تنم خراب سي او ټول جګر خونې است او یو څوک ځانم نه ملمته او نور خلق ملمته پاره را عزیزانو رازه تاسو بل عہدي اللهم سب وای چې ښه وسته سوال نه چې دا داس نه چې وسمجلوو آینده نه سن بنل یا مخکینه سن نه درلودل دا مریضګان ظاهري او باطنی داسته په جامه دا یو مرزي ده په دې کې ډیر ځان توند مکه دا ټول انسانان وسوسه لري نفس لري شیطان لري مګر موبهت ور سره ډېر ال 100 صالحه او حلیمه نه برخردوک او پيوه راست کوم د د د اوګو مراد مڅن د سيګريټ د ترک د پاره تن سکول یو افته کې چې لاس کلا غي ملګريو شل کلا پيوه افته کې یو کال کې خوشي نه ده د پاره هر نو تکلیف چې په زموجو په وجود کې او د موږ د فامیل په وجود کې او د موږ د قوم په جام په وجود کې د ور تایمه وګورو چې د موږ قوم مخکې رښواد خور مخکې پاټکوني اچول مخکې وطن خرڅول مغک دومره بې دياناته بې حیاو خود کوم وخته شروع سو تاریخ وګوري دا اوس من هيستو فرنګ سو نو دا اوس پیافته کې جوړه مناسبه یا تازه نه خپل پیوراس کې ټول خلک شریعت ته رابلې دا خو د غیر منطقي دا خو د حکمت دین سره سره نه خوري او دی علاصہ بیل ربک بالحکمه والموعده الحسنه تایم دغه تکلیفونه کینفرادی او کجتمای او د ډېر مهم ده وختش تایم وو دغه د پاره ډېر اوصله په کار ده فص برکما صبر لازمین الرسول رسول <سؤال> الله صلی الله علیه و سلم ته خدای پاک فرمای ته حق دین د حق ته مګر ته صبر کی لکول العظم پیغمبرانو زکه چې تا قوم ته لتون در قوم ما اون دره ابون فوم غافلون د دې په لونو نه کړو ته پاس لیبراهيم علیه السلام نور پیغمبر لیدره قرون نکم دغه کلچر دغه بت پرستی دغه رواج د دې پوینه کی ان رشتې د نتڅ شي کی نو رسول الله صلی الله علیه و سلم ل اسکاله په مکرمه کې دی ل اسکاله په مدینه منوره کې دی ل اسکاله البته ل اسکاله په مدینه د پاوله باندې هرڅه سره په دير مسکه باندې اته رسول الله و استاس مسکه خپل مسلم مسلمان ورور د صدقه د لکه چې پیسې ورکوي په ډیر خوش اخلاقی خلق اعظم خلک د خلقو زړونه ښکار کړي پش توره باندې کاسو ځینی ایرانیان چې زرتشتيان دی وجداد دین د عربانو د عربانو په زور د توره په موږ باندې په زور د توره خاغه روسانم راغله هغه نفر وسکلمه ویل ننته لږ خد څاله څلېش کاله وکمات وک پ ډیر دغه کوم څوک قرباني کلمه وای چنګیزان هم راغی څوک قربانی کلمه وای ولې د معنی ویتنام کې رکیږي دین په زور نه راغلی دین هغه شی ده چې انسان روح لري روح د خدای پاک دیدار ته زغمت لري او دا روح هم کولې سره غلط راه نه مېو کې پښیر کې له حاضرته د د ترې او به ورته ورکې توګه او به یاد دی توحید لا پاک او به چې هغه منشې پیغمبروي منشې وحي هغه صاف غزا ورته رسوي او تحقیق ورته رسوي مې ته د پار از زانو راځي چې د الله مسایې د محبانه او مخلصانه احتیاطکاري په دې سکه چې ماته او هر صالح دایته نصیحت کې فرمای دا, دا په فارسی توګه وایم چې شیر او شکر دې مش خبري او ټول عزیزانو او نه ان شاء الله واخلي علامه صیب دغه آره زمان به بریشکن کردن یک مرض یا آفت موفق میشیم که به کنه آن علما از هر نگاه وارد گشته یا مرض اول باید علمی کنه علت چی شده عقبان زان پوک و نوی آفت را تشخیص دیم در سنو مریضی ده از این دو دکتران معالج امراض قبل از دادن نسخه پیشلهده چه نسخه ورکی او فتوا ورکی او تقبی کې او تنبع کې او تمجید کی نه رموز علایم امراز کوای فعالات مریض را به خوبی غور کرده حتی بعضا بول و غاید خون و لعاب دهن و یا چرکه بیرون شده از بدن را نیز مورد تجزیه لابراتوری قرار میدهن اللهم صب دس یا حکیمو عالمو دانشمندو کاشکه داس دموش رهبران د فیضانی سب آثار ولسته وې د ما ته اهیا لري او وريده لنوي چې ډیر پوسو چې خوندغم عالم ده په زندان کې ته نه ډیر د دی شریعت د پاره ته د مور پنس کوي زا چې هغه د شریعت د پاره د شاپو وح کې په زندانونو کې ګرځیدلو هغه دغه ځینې خونصرت خبرې کوي اوله ما ته وایي چې جامعات مو ښه مخایا مرز دین نه ده یا په اجتماع کې ده یا نور خلکو ته چوي ده باندې نو دا خو خپل مال په قان نه کیږي دا خو تاسو ورسېهی تداوین او پند واخه ظاهری تداوید د ډاکټران دوه سل نه پن وخت لري دا هرڅ خوپ تر په تشخيص مرز او نوې ميكروب او ځای درد تشخيص مرز نوې ميكروب د ډري شي ډېر مهم ده و اورت ګردن زیرا ان مقدمه چینی ها دفتن جامه نسسلا کوي دفتن ته نسس کوي شي اجتماطوي سود تر کې دا تر کې ورته والدې سود خورلې اول مشکل د چيدا په جامه کې عدالت نه او په جامه کې واجب الاحترام غیر مسئول دته د پښتو په قصه کې نه دی ډوډۍ لري کله لري د خپل چکرونه پلاندنو دځوي کې وحل نو دا به سړی غریب پاتې شو د غريبي د لاسه د شیته وبار الا تونی و غره یا په جامه کې وله ولورشته الا تونی و غره د غریب د بیچاره خیال کې چې و بلکوم بللانه پیسې نه سي کورنسته او وزیران واجب الاحترام غیر مسول رئیس جمهور نو د مجبور د تګلار نه پیسې پیدا کې الا تونی و غره اجتماعي الا تونه او خپې چې غلط کارله مګر څنګه و کې بیچاره دا سپینه خبره وکړو خو زه که چې ته وخت چې انجون په ولور خرڅوي او غم خلاف د اسلام هغهکان خپله تزرورات لري لڅنګ وکي دا عوامل باید انسان ته زیاته سوچځانته عالم او وارث د پیغمبر وي روهاني وي هغه ته اور نه دجده مسائل دقیق وسړي او تر فکر وکي چې دا دنیا یو تغییر عميق ته ضرورت لري د دا موشمال او دا تغیر باید شروع شي نو فیزنی سوای چې انچینین وختي کې ما می خوایم ته امراض روحي او معنوي را به یاري خدا به همکاري یاران به صفا ما ټول انسانان ټول انسانان داو د صلح او عدالت او انسانيت کوي ټول ورته په جامعه کې رول ولري راسي په دقت په شعار کې خوځو په څو شعار نه ور کوي نو وختي نو کله موږ دې هدف تر هرڅه زوتر رفع دفن وایم د مرزونو دروغ د خلا د نیفاق دي ټول شینې چې موږ په جامعه کې باندي و این سراچه بهروبر را برای زندگی اولاد بشر به حکم باخچه آزاد آماده بهرهگیری و جایگه آرامی واقعی همه انسان ها گردانیم در طول و سر و سران و سران در عالم چه او شاید متوجه شد پا اتمی با مولو بنده پا حال و تکول بنده تا که دنیا که سول را ولی تا دست در دنیا وقت سو تا با همه دلشادی دران بدون تکلیف و غیره مشکلات زندگی نماین این آرزو زمانه برآورده می شود داد فیزانی یا نظر ده می شود و این حقیقت وقتی به کرسی می نشیند که بدان منبع این همه بدکنشتی ها و آدم خاری ها این آدم خاری مقصد آدم کشی انسان انسان خوری انسان انسان وجنی در وجود انسان از کجا منشا گرفته ولی انسان متکبر سی ولی انسان حریص سی ولی انسان ظالم سی ولی انسان سخزرل سی خمدر انسان پاک مورد نسن راقه فیزانی و چه انسان شناسی زان پیژندنه خدای پیژندنه ټول سیاسیونه ته روحانیونه ته دانشمن اقتصاديانو ته ضرورت چي زان نه شروع كشي دغه خو یو مظلوم پاک انسان او راغېدم ورته نسنه ولیدنه هتل جوړس ولیدنه چنګیز جوړس ولیدنه ظالم جوړس قربان مشوم نه د پاره دا ضرورت ده از کجا منشه گرفته چتو چیرې شوه او بر مو غالب گشته او مو راځ پادا اورده ست څنګه دا انسان باند هاکم سو وکنه د خور دير نیک انسان د مولد ناسته غونګار نه پیدا ሰوي نو د پر ازيزانو رازچه د تعریف د روح حمد مولناص د خلینا واو او د نفس او نن د فرشتي پيڅه کي خبرې کوم آئنده د ما برنامه د شيطان پيڅه کي دا بل برنامه د زړه پيڅه کي دا مباديد علوم عرفان دا مباديد زند پيزندنه او خدای پيزندنه دا روح نفس ملک شيطان قلب مخ دا باید کوم جاو تاسو یو دوه درې سره لور چې زده موده دا, دا باید 13 وکړه لکه جام زر بو تفریق دا چې 13 بي ورسته کسر ها معاشار یو نومو پولي نومو لوګارېتم دا شينه مخال اولايسه همداغه سلور بسيط جام زر بو تقسيم کول سي ډېر مشكلات حل کي کومه دغه روح و نفس ملکو شیطان او زر او مغزه دغه لګل پوس او دا نه دا چې معادله تشک ده مکمل تشده فقط یو آشنایی ده دغه ما بودید علم دزان پرزینډه وروره د هر اصل باندې کتابونه لیکل شوی چې نفس چی شې ده روح چی شې ده حضرت سوازی فلری ماخذ سوازی فلری شیاطین څنګه دي او فرشتگان او چیرته اوسې کې سره اړیکه لري د آیاتونو د قران زمشان باندې ثابت ده په دې بنا عزیزان راځي چې تکرار اوسې ده مخکینه لیکچرونه د مخکینه خبر چې روح یو ابتدایي شرحه عینی و ذهنی شناخت داده روح چنان که میدانند کالبد انسان دارای روح حیات بخش جسم بوده و تا زمان موجودیت آن همه مالیکول ها و انساج بدن به طور اضافه از حاصل منظم فعالیت داشته و و نمی و حواس خمسه با غیر حسیات کار خود را می نماید همین که روح از جسد مفارقت کرد بدن شخص از درک حواس دم در حال فاقد گشته و بدن به طول سه تا هفت روز می ریزد و می پوسد. حتی مالکیت بر اموال و ارتباط تشخیص بو غیر مختصات بشري از بركت روح در قالب وجود انسان است د یو ابتدایی شناخت روح پسکه چیز مو حواس پک فعاله ارادی او ارادی او غیر ارادی د موک مالکیت د موک شخصیت مو تخلق ژوندۍ وي په برکت د روح دا چې لارسي وجودم پس لدریسلو او روزو په قبر کې شړی حمو مالکیت مله ماين زلارسي هر څه کنه ک انسان و عادل <سؤال> برفت نومنیکو ازو اختیار کرد نیک نومی پاتیکی چې ځهلم برفت قاعده زشت ازو بمان زالمان چې په افغانستان کې در بډه از بوتان جوړوي هر ادم کوش بوت جوړوي چې دادمش پلاردي دادمش نه اوروره ځان مغلوا زالم تایید مکه خدای لعنت در باندې راځي سوک مسلمان او شریف د مسلمان کور وران کړي ته د خپل قومیت په بنام باندې جاهلیت مکه زالم ته زالم و عادل ته عادل وای دوم رز نفس که از رای مرئی در تقوی مولکول های زای شده و رشد جسم رولگردانی به سزای داشته مو نفس دوم رو پی شده مو تگی گرمی سردی دشونه خبروی او مباشرتون چی انسانان تبن ضرورت داری دا اغه مثبت رولونه د نفس دی. که نفس نه یا سره بیشتیاسی مخپل خپل کوشنیان ته دوال بیشتیان. او دا مثبت اصلونه د نفس دی مگر تعریف چون ذاتن پیدایش نفس از جوهر زمین صورت گرفته لږ فرآورده هاش یعنی فرآورده های کره زمین را به هر نمیزنه واکه ممکن بوید والا او که چنتریا کوشنده او موج سوزنده وطن بوکو تل هم بشت به نهوی از انها انسانونه صرف میرمات چن جوهر د کره د مزه کی لقد خلق د انسان من صلات من دین د انسان په وجود کید انسان مرچ خو حقوق له درخسی بیا مور خوخه ده اما غذاب بزون تیری хам بو کوم دغه سي تریا کوم دغه سي خدای پاک دموږ او تاسې دي په عملو وساتي نو به تاسو د الالت چدلته اصل وجود لري دا اصل غړ خلاصه غړ اصل ته برته وصل سي نو انسانن ټول شوی دا اما خوراکای نه مدې نفس حق شینه چې پسترګو نه معلومیږي هغه چې دا عبارت از انانیت چېګه کبر او هرڅه بيجا بيځای هرڅونه ممزر ما ټول په دې ولادت کې د غنیمم د ماوي ما دنم دماوي او چاوکیم دماوي خلاص هرشي بس زواجب الاعتراف غیر ماسلس تاخد اسی کده ټول انسانان مساوی حق لري خدای په گذور او همچنان تفاخر په لباس سیما مسکن و غیر رضای اخلاقی باشد دا یو څو سال کوچنی فیضنی سوې تاسو خل لباس ما غوندي تاسو نه مال دا مقصد نه دا ولري خلکو ته پیسلر شوئنگ اف مکوې خلک په اقارات ما ګوري ګوره لباس لباس استمر او غورا به چره پکره یی کور کې ژوند کوي او غورا ډوډۍ نه لري شاید ډیر صادق انسان غلاینه نه دا کړې د پاره په ډیر غریب کور کې ژوند کوي ډیر د موج علما د مبارزين ډیر فقیرانه ژوند دولو غلاینه وکړي مګر موجود دي د قاتلان راځن الله سن ماښ <سؤال> کو اورته د سدېګو لکه غلام چې بادار ته ناسي او اورته بایاني هم ورکو شوارون د پاره قران نه وایي چې تاسو جمیل ونه وسئ ان الله جمیلن یوحب الجمال حدیث شریف دا خدای پخپل ډیر خاصته دی خاصه شینه خوخته مګر سوز بل چاته ور کول بل چا په اساس دی ماديات ورته شخصیت قائل کده یو شخص دامن فی خبره ده ان کرمکم عند الله یتقاكم ظاهر بن په ظاهر صورت غلط شو په باطن په خوره پټه خزانه نو مش زند پزندنه و انسان پزندنه مختزریات د دی ورکی شي لباس د خلق ته ارزښت نه ناورکو مو ګورو چې چې شه د نپدې په دې باډي کې په دې زړه ده او مغزله ده لباس کې چې شه ده په دې غل لباسونه باندې ټول راغې وزیران سو مينان سو جنرالان سو مارشالان سو اخر ملک په صنعت ورک په دې لباس باندې حکومت نه باندې نو فزانی سبيار پرلمنت ته تللو د خپل خاصتا کوټه اوستل او اغو ملي لباس سره د ستار سره خلکو کې مولانه سبيشته به کوي مسجد نهست یانه دلته به تاسو د منظم لباس سره راځي بفرمایید مولانا صاحب شما پس برین اونجا مولانا صاحب کجاست؟ گفت شورای ملی است. خب ما به لباس ملت آمدیم شما به لباس اجنبی آمدید